دا شازیب د پوسټ مارټم تل ده چې کله د شازیب د پوسټ مارټم رزلټ راشي او وکتل شي چې د ځان پخپل قتل کړي او کدا پولیسو قتل کړي نو د اغه نه بعد به ټول عوامو ته ودا درخواست چې ټول به وځي د پیښور پرنس کانفرنس مخې ته او دغه احتجاج وکوي چې شازیب ته د انصاف ملو شي. مینوالو نور څه دي نور ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زمونږ د ویډیو د ساعت تر اخره پورې ګورئ. د دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکم تاسو کو چل زمون پدی سوپر کلک چینل کی نئی ہوئی چینل دم نئی سبسکرائب کرو مہربانو کئی تاسو زمون دا سوپر کلک چینل دا سارا سبسکرائب کئی خواہ کیو سارا در تلی نشانو اخی چه خواہ یو نئی معلوماتی ویڈیو تاسو تا پاسانی باندی در ورسی گی مینوالو شازی پیار ورس در ساق بی در در سارا کتر شوی دے چه خلکو امدہ کا غخت نکل دا چه شازی پتا تی انصاف ملو شی خود شازی پ دا کتر پی انزام سو اسی چو دوست محمد هم گرفتار شوی دے چه پولیس هم پرون دا کا احتجاج کرو او ویلیو چه دوست محمد تا دی انصاف ملو شي. خو د هغې په ضد سره بیا دا کا غوښتنه یې کړې ده چې پوسټ مارټم رپورټ چې راشي په هغې کې معلوم شي چې ده د ځان پخپله قتل کړی دی د ځان پخپله یعنې پانسي کړی دی او کدا پولیسو په زبردستۍ باندې پانسي کړی. مینوالو پولیس هېڅکله هم داسې غلط کار نه شي کولی ځکه چې پولیس د قوم خدمت کوي د قوم خدمتګار. پولیس هېڅکله داسې څه غلط کار نه شي کولی. عزتمنو چې د شازی پوسټ مارټم ته چې د هغې رپورټ خلک کلی راشي د هغه ویډیو به موږ تاسو سره حتماً شیر کوو. بیا به د هغې نه بعد ټولو عوامو ته خپلو ته ټولو ته بیا به دا خواست کوو چې راجمع شي او دغه په احتجاج کې ځان شریک کړي ځکه چې نن دا ډېر سره بې درد سره کته شو سبا به بل شازی بند دغه شانتې بې درد سره کته شي. نوالو زمونږ د سره نننۍ معلومات ته د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سره زمونږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خواه کې سره د ټالې نشان ووهئ چې خواه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.